أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما. سورة نساء آيات نمبر 148. لا يحب الله الجهر نخشوي الله تعالى فزوروار لي بالسوء فبدي من القول يدكم خبره الا مگر من ده هغه چا ظلم چې ظلم ور باندې سوی وکان الله سميعا عليما او دی الله تعالی پر اوریدونکي او پر علم لرونکي. ان تبدو خيرا کچيري تاسو ښکارا کی خيرا کومني کی او تخفوه یا پټکړي او تعفو عن سوء او یادکم بدی څخه معافي وکړه فإن الله كان عفوا قديرا نو یقینا الله تعالی کان دی عفوا معافي کوونکی قديرا د کامل قدرت خاوند. د دې آیات د مخکنی آیاتو سره مناسبت دادی. په مخکې آیاتونو کې الله تعالی د منافقینو ځینې صفات بیان کړ. پر روانو آیاتو کې هم د منافقانو صفات بیانې. په دې مبارک آیاتو کې بیا مؤمنانو ته د دې شی یادونه کی چې د یو چا غیبت کول او د یو چا په خلاف باندې شکایت کول دا صرف په هغه صورت کې جائز دي چې کله په تاسو باندې ظلم وشي. د ظلم په صورت کې که تاسو د یو حقي ادارې په مخ کې شکایت وکړي نو دا جائز ده. نو ګویا کې د مخکنی آیاتونو سره مناسبت دا سوچ ک تاسو ته د منافقانو د طرف کوم ایذا او تکلیف ورسی نو بیا تاسو د هغه شکایت د یو صحیح مرجع په مخ کې کوئ. لا يحب الله الجهر بالسوء نخشوي الله تعالی الجهر فزوروالی بالسوء فبدی من القول د کوم خبري یعنی د شکایت اجازت نسته چې یو سړی د یو چا په خلاف شکایت وکي یا د بد خبره ورته وکي الا من ظلم مگر هغه چاته اجازت ستا ظلم چې پر هغه باندې ظلم سوی. مطلب دا دی ک قاضي په مخ کې یو سړی د هغه چا چې د ورڅ شکایت دی د هغه بدی بیان کې عیب بیان کې هغه سړی چې پر دې ظلم کړی دی او یا د هغه ته شرع وکړي او یا هغه ته د هغه په مثل سزا ورکړي او یا د هغه څخه شکایت وکړي نو د دې اجازت ستا او د دې څخه بغیر اجازت نست. نو اول د واره خو شرعي اصول دا دي چې انسان باید کوشش دا وکړي چې د الله تعالی پر ذات باندې کامل اعتقاد ولري او خبر آخرت ته حواله کړي صبر ور باندې وکړي. کې بل پر صبر نسوي کولای نو په دې څو صورتو کې شریعت د اجازه ورکړي. که پر د ظلم سوی وو چې دای د هغه شکایت ته قاضي په مخ کې وکړي یا هغه ته شرع وکړي او یا هغه ته عین هغه سزا ورکړي. چنانچه سورۃ نحل کې الله تعالی د دې سزا په ارتباط یادونه کوي. تاسو راوړوي یو سلوش پښتم نمبر آیات سورۃ نحل ورلسمه سپاره ده. سورۃ نحل یو سلوش پښتم نمبر آیات وَإِنْ عَاقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ کچیر هغوی تاسو سره مقابله وکړل تاسو ته سزا درکړه فعاقبوا تاسو سزا ورکړه بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ فهغه اندازه چې هغوی تاسو ته سزا درکړه یعنی څومره تعدی او تجاوز کړی دی هغه شریعت ته تم د دې اجازه درکړي چې هغه نه اندازه سزا هغه ته ورکړه. ولئن صبرتم لهو خير للصابرين لیکن پر دې سربېره کدي هغه ته سزا ورنکړل او صبر تاسو وکي نو دا صبر خامخا صابرینو لره خیر او بهتر. واصبر او صبر کو وما صبرك الا بالله ندی داستا صبر مگر د الله تعالی د طرف امداد او کومک. ولا تحزن عليهم او ته په دوی باندې غم مکو. پیغمبر علی السلام ته فرمایي چې دوی ول استا مقابله کوي ولا تکو فی ضیق مما یمکرون او ته زړه متنګو د هغه څه چې دوی تدبیر کوي. نو دی کې هم کچی څوک پتا تعدا وکړي د هغه په مثل تعدا شریعت جائز غني.
ځینې علماو بیا ترجمه د دې آیات داسې کړې ده چې لا يحب الله الجهر، نه خوښوي الله تعالی الجهر په زوروالی، بسوء په کفر، من القول د کفر په خبره، الا من ظلم، مگر هغه څوک چې ظلم قرباني وکړي. یعنی د کفر کلمه ویل الله تعالی هیڅ چاته نه روا کوي، لیکن که څوک تا مجبور کی ظلم در باندې کی په زور یې دا کلمه د کفر در باندې وویل او استاد زړه مطمئن په ایمان، نو په دغه وخت کې به الله تعالی ستاسو نه ناراضه کیږي. ځینو یې دا ترجمه کړي. الله فرمایي لا يحب الله الجهر بالسوء، د هیڅ د پاره الله تعالی نه خوشي په زوروالی په بدی د خبري، الا من ظلم، مگر هغه څوک چې ظلم ور باندې سوی وي، چې د خپل مظالم په نسبت څه شکایت او حکایت وکړي نو ګناه ور باندې نسته. وکان الله سميعا عليما، او دی الله عز وجل اوریدونکی کاملا، نو د مظلوم تمام خبري او علیما فر علم لرونکی دی، د ظالم د ظلم پر حالت ورته معلوم دی. دیږي اشاره و دې ته هم د چې د مظلوم ته سره د مظلومیت د دې اجازت نشته چې د واقعي خلاف خبره وکړي. څومره اندازه چې شریعت د اجازت ورکړي دی هغه نه اندازه شکایت کولای شي. د مظاهرو کول او احتسابات کول د باندې راوتل دا په شریعت کې هیڅ اصل نه لري، دا روانه دي، ځکه دا غیر شرعي طریقې دي، په دې کې جواز نشته. ان تبدو خيرا او تخفوه او تعفو عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا. الله تعالی فرمایي وان تبدو خيرا، کچیر تاسو ښکارا کی خیرن کومنی کی، یعنی تاسو د نیکی او عمل ښکارا وک، او تخفوه یا پټ کړی، مثلا د نیکی او کار پټ کی، هغه دا چې یو چاته معافي وکي، او تعفو عن سوء، او یا تاسو بالخصوص معافي وکي عن سوء د کومې بدیڅه چا پر تاسو باندې ظلم کړی دی، تاسو تر هغه ور تیر سي او پرېږدي، نو دا ډېره بهترینه خبره، دا ډېر ښه کار. ولی فإن الله كان عفوا قديرا، یقینا الله عز وجل كان دی عفوا پورا معافی کونکی، قدیرا قادر کامل قدرت لرونکی. نو که تاسو یو د خیر کار ښکارا کوي یا یې پټ کوي، او یا بالخصوص یو چاته معافي کوي، نو دا ډېر بهترین کار. بهتروالی یې په دې کې دی چې الله تعالی څومره عظیم ذات دی، سره د دې چې قدیر ذات دی، کامل قدرت لري، او د هر چا څخه انتقام هم اخیستلی شي، لیکن دغه باوجود معافي کوي. ډېر انسانان الله تعالی معاف کړي او ډېرو مجرمانو ته معافي کړي. نو کچیر تاسو هم دا کار وکړي، یو څوک پر تا ظلم وکړي او ته معاف کړي، ته هغه ته سزا ورنکې، نو دا تخلق به اخلاق الالهیت، نو واکه تا د الله تعالی اخلاق خپل کړه، دا ډیر بهترین اخلاق دي. او بل دا چې کله تا د یو الله تعالی د یو بنده سره دا کار وکړي چې سره د جرم دې معاف کړي، نو دا امید الله تعالی څخه بیا بیخي ډیر وکړه چې الله تعالی به تا سره د جرم معاف کړي. ځکه قانون او قاعده دا ده چې ته د خدای عز وجل پر مخلوق ورحمېږي، نو الله تعالی په تا باندې رحمي. دا کمال نه دی چې سړی د خلکو څخه انتقام اخلي. ها د ظالمانو ته سزا ورکول دا عبادت دی، ظالمانو خائنانو ته سزا ورکول عبادت دی، خو د خدای د قانون مطابق. لیکن د نفس په اعتبار د خپل ځان په اعتبار به سړی د چا څخه انتقام نه اخلي. که څه هم شریعت د دې جواز ورکړی دی چې د خپل د هغه ظلم په اندازه د هغه په مثل انتقام اخیستلی شي، لیکن د ځان لپاره مه اخلي. ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم په ټول ژوند کې د خپل ځان لپاره انتقام نه دی اخیستی. ها په شریعت کې خوا بدېدل، دومره خوا په شریعت بدېدله چې په دې کائناتو کې به د بل هیچا دومره خوا نه وي. کله چې د بدر غزا وسوله، نو پیغمبر علیه السلام د بدر په غزا کې عتبه ابن ابي معيط او یو بل شاعر حنتله نومېدی که خطل نومېدی، دغسې یو نوم یې دا دواړه په دې جنګ کې ونیو. لیکن دا هغه خبیثان وه چې د پیغمبر علیه السلام او د تمام دین مقابله یې په مکه مکرمه کې کړې. کله چې د بدر تر میدان لږ راتېر سوه، حضرت علی رضی الله عنه ته پیغمبر علیه السلام وویل چې د عتبه څخه سر پرې، نو د دې عتبه څخه خیالت سر پرې.
دا عقبه ابن ابي معيط څخه. بیا چې د دې ځای څخه مدینه ته نږدې کېدل یو بل ځای ته ورسېد، هغه شاعر خطل ارکشته کی زبیر رضی الله عنه ته ول د دې څه سر پرې. نو دا چې نن مسلمانان د کافرانو څخه سرونه پرې کوي، دا د پیغمبر علی السلام طریقه اجرا کوي او دا د خدای د دین په خاطر کوي، د نفس په خاطر نه کوي. د نفس په خاطر بسړی دا کار نه سره د دې پیغمبر علی السلام ته منافقانو مختلفي کلمات ویلي، العیاذ بالله ازل ورته ویلي، نوري کلمات ورته ویلي. پیغمبر علی السلام د ځان لپاره انتقام نه دی اخیستی. نو د ځان لپاره بسړی انتقام نه اخلي، ځکه چې الله تعالی ډیر مجرمان معافي. دا یاو بل دا چې سړی انتقام د چا څخه د ځان لپاره وانخلي، نو د هغه په وجه دشمنی سرایت نکي. او کته انتقام اخلي ولو کته د شریعت اجازه ترکی، نو هغه بیا د انتقام په تلاش کې کی. نو په دې وجه باندې دشمنی پالل کیږي، او دشمنی پالل کمال نه دي. ځکه الله تعالی فرمایي ولا تستوي الحسنه ولا السيئه ادفع بالتي هي احسن. بدی او نیکی سره برابر نه دي، هیڅ کله بدی او نیکی نه برابرېږي. نو ته بدی په هغه شي ختمه که چې هغه بهتر کار دی. فاذا الذي بينك وبينه عداوه كانه ولي حميم. نو کتا د یو دشمن سره د دوستی معامله وکړه، ستا سره شخصي دشمنی و او تا هغه معاف کړي، نو هغه به ستا داسې ګرم دوست وګرځېږي چې ته به خپله په تعجب کې ورته فات. فاذا الذي بينك وبينه عداوه كانه ولي حميم، یعنی ګرم دوست او ولی به دې وګرځي. الله تعالی فرمایي وما يلقاها الا الذين صبروا. او دغه صفت چې په انسان کې الله تعالی پیدا کی چې سره د بدی معافي کوي، څوک د سره ظلم وکي، نو دا د صابرانو کار. وما يلقاها الا ذو حظ عظيم. او دا صفت هغه چاته الله تعالی ورکي چې هغه د ډیر لوړي حصے خاوند، الله تعالی هغه ته لوی حصہ ورکړي. نو الله تعالی فرمایي فإن الله كان عفوا قديرا. یقینا الله عز وجل دی کامل معافی کوونکی، قدیرا سره د کامل قدرت، یعنی د دې باوجود چې الله تعالی قدرت لري معافی کی، او د انسان سره اکثره وخت قدرت هم ني، نو بیا معافی ډیر شي. ان الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون ان يفرقوا بين الله ورسله. ان الذين يقينا كسان يكفرون بالله چې الله تعالی باندې کفر کوي، او رسوله او د الله تعالی فرسولانو کفر کوي، ويريدون ان يفرقوا بين الله ورسله او اراده لري اند دې يفرقوا چې دوی جلاوالي راولي بين الله ورسله د الله تعالی او د رسولانو تر مابین. ويقولون وَيُؤْمِنُ بِبَعْضٍ مُجْ ایمان راوړي دي ببعض په بعضو باندې، ونکفروا ببعض او په بعضو باندې مو کفر کړی دي. ويريدون ان يتخذوا بين ذلك سبيلا. ويريدون اراده لري ان د دې يتخذوا چې دوی دی ونیسي بين ذلك فما بين کې دغه سبيلا لار. اولئک هم الكافرون حقا. الله تعالی فرمایي اولئک دغه خلق هم دوی الکافرون کافران حقا یقینا. واعتدنا للكافرين عذابا مهینا. یقینا مشتیار کړی دي کافران لره عذابا مهینا، سپکون کی عذاب. فدی مبارک آیاتو کې الله تعالی دا فرمایي چې د نجات دین یوازې او یوازې د اسلام دین، بل هیڅ دین چاته هیڅ کله نجات نشي ورکوي. نجات یوازې او یوازې د الله تعالی پر دین حصر او د الله تعالی دین پر نجات باندې حصر دی. د الله تعالی د دین نه بغیر بل هیڅ دین نجات چاته نشي ورکوي، نه عیسویت او نه نصرانیت. نو الله تعالی په دې مبارک آیاتو کې فرمایي چې کوم خلق فرق کوي په مابین کې د الله تعالی او د الله تعالی د رسولانو په اعتبار د ایمان، پر الله تعالی خو ایمان لري او پر رسولانو یې نه لري، او یا فرق کی په مابین کې د رسولانو چې پر ځینو رسولانو ایمان راوړي او پر ځینو یې نه راوړي. لکه عیسویان چې پر عیسی علیه السلام ایمان لري او پر سید رسول صلی الله علیه وسلم بیان لري، نو دا کسان کافران، دا یو لا مسلمانان نه دي او نه د يهودیت په وجه نجات پیدا کوي. ان الذين يقينا كسان يكفرون چاوي کفر کی بالله فالله تعالی باندې،
ورسله د الله تعالی پر رسولانو باندې د الله تعالی پر رسولانو په الله تعالی کفر دادي چې سړی د الله تعالی پر بعض رسولانو ایمان لري او پر بعض نه لري نو د ځینو څخه صراحتن ادي کفر رالي ولې د بعضو څخه ادي د انکار د ټولو څخه لزومن کفر ثابت ځکه د یو پیغمبر نه انکار د ټولو پیغمبرانو دی ولې خو هر پیغمبر د نور پیغمبرانو نبوت منلی دا چې ته د یو د منی او د بل د نه منی خو تا د خپل پیغمبر خبره نه ومنه نو خپل دا لازم وسول چې دا کفر رالي او پر الله تعالی کفر هغه وخت دی چې الله تعالی د رسولانو په ارتباط درته وایي چې ایمان راوړ او نه راوړي نو خو په الله تعالی باندې کفر راغلی ځکه تا خبره ونه منل ولو کدی د الله تعالی د توحید د عقیده دعوا وکړي وان الذين يكفرون بالله ورسله چې د الله تعالی په ذات باندې کفر کوي ورسله د الله تعالی پر رسولانو باندې په بعضو باندې صراحتن په ټولو باندې لزومن ويريدون اراده لري اند دي يفرقوا چې جلاوالي راولي د ایمان په اعتبار بین الله ورسله فما بین کې د الله تعالی او د الله تعالی د رسولانو چې پر رسول ایمان نه لري خو پر الله تعالی لري دا اراده لري چې تفصیل نو دادي او یقولون او دوی وایي یعنی دوی د خپل عقیده دا ښکارا کوي ويقولون دوی وایي چې نؤمن ببعض مش په بعض رسولانو ایمان لرو او نکفر ببعض او په بعض باندې کفر کوو نو په دې سره دوی خپل کافران سول ويريدون او دوی اراده لري اند دې يتخذوا بين ذلك سبيلا چې ونی سي بین ذلك فما بین کې دغه سبیلا لار یعنی داس یو درمیانه طریقه اختیاري چې نه داسې سلکه کامل مشرکان چې د ټولو رسولانو انکار او نه داسې سلکه کامل مؤمنان چې پر ټولو رسولانو ایمان لري بلکې په مابین کې لار اختیاري لکه دا خلک چې وسوای معتدل اسلام دا چې یو څه يهودیت یو څه نصرانیت یو څه اسلام دته معتدل اسلام وای او دا د منافقانو اسلام دی دا د الله د دین مکمله کامله تقاضا نه داغه د معتدل اسلام والا چې دعوی کوي دا د اسخلګ چې الله تعالی فرمایي ايتخذوا بين ذلك سبيل دا مسلمانان نه دي مذبذبین لا ولا هؤلاء ولا ولا هؤلاء نه هغه دي نه دغه دي نه مسلمانان دي نه کافران دي د دغه حال لکه دا رسولي کې چې دا عموما دا خبرې کوي معتدل اسلام او کچا د اسلام پوره اصول پر ځای کول شه مبارک جره او د سنت طریقې پابندو حجاب عملی کا او شرعي اصول عملی کول اغوی ته دی وای سخت دریزی افراطی نو دا الله تعالی فرمای و یریدون ان یتخذوا بین ذلک سبیلا دی اراده لري ان د یتخذوا چې دی ونی چې بین ذلک سبیلا په ما بین کې دغه سبیل الله د اسلام دین د اعتدال دین دی په تمام ادیانو کې د اسلام در دین زیات د اعتدال دین نس خدای دې معنا دا نه چې سړی به د اسلام اصول پریږدي اسلام لکه د نورو د حقوقو درناوی چې کی د خپل حدود یم کلک حفاظت کړي او هیڅ چاته د اجازت نور کې شرعي حدود دمات کی اولئک هم الکافرون حقا دغه خلق چې دغه صفات پکشي کی دي الله تعالی فرمایي اولئک دغه خلق هم دوی الکافرون کافران دي حقا یقینا کافران ځکه چې انکار د بعض انبیاء او څخه انکار د ټولو انبیاء او د کفر او د ایمان تر مابین واسطه نشته چې نه دي کافر وي نه دي مسلمان یا به کافر وي یا به مسلمان وي په مابین کې واسطه نشته او چې کله یو چا ایمان پر بعضو انبیاء ورا نه وړي نو دا ایمان پر ټولو انبیاء نه راوړل نو په دې سره هغه کافر کیږي نو الله تعالی فرمایي د کافرانو د پاره بیا موږ دا سزا ټاکلې وعاتدنا للکافرین عذابا مهینا او موږ تیار کړی دي کافرانو لرا عذاب مهینا عذاب مهینا سپکونکي نو چې کله د کافرانو د پاره عمومي قانون دادي چې د ذلت او د سپکاوي عذاب الله دې مو ساتي چې دوی ته موږ مقرر کړی دي نو دغه کافران او دغه خلک چې دغه عقیده لري دا بم پکشي کی وست مؤمنانو صفت بیانې چې والذین آمنوا بالله ورسله هغه کسان چې ایمان راوړي دي په الله تعالی باندې او رسوله د الله تعالی په ټولو رسولانو باندې ولم يفرقوا بين احد منهم او جلاوالي ندي کړي بين احد فما بين کې د یو منهم د دوی څخه اولئک سوف یؤتیهم اجورهم
اولئک دغ خلق سوف جرد یوتیهم چې ورب کې دوی لره د دوی رب اجورهم د دوی مزدوری وکان الله غفورا رحیما او دی الله عز وجل غفورا فربخشن کی رحیما فر مهربان. نو ایمان والا بیا هغه خلق دي چې د خدای په ذات او پر ټول انبیاو د ایمان په اعتبار فرق نه کوي بلکې پر ټول ایمان لري. ها ځینې رسولان به در ځینو افضل وي خو ایمان پر ټول باندې دي. والذین آمنوا هغه خلق چې هغه ایمان راوړي دي بالله فالله تعالی باندې ورسوله د الله تعالی او رسولانو باندې ولم يفرقوا بين احد منهم او جلاوالی ندی راوستلی بین احد وما بین کې د یو د ایمان راوړلو په اعتبار اولئک سوف یؤتیهم اجورهم اولئک دغه خلق سوف یؤتیهم جردی چې ورب کې د دوی رب دوی لره اجورهم د دوی کامل مزدوری وکان الله غفورا رحیما او دا کار الله تعالی تګران نه دی ځکه الله تعالی مبارک عادت داسې دی چې کان الله دی الله عز وجل غفورا فربخشون کی نو د ایمان په برکت به د هغوی ټول ګناهونه معاف کی چې مخکې کړي و رحیما پر مهربان دی د ایمان په برکت به الله تعالی په نیکیو کې کامل زیادت راولي. صدق الله.